بورډ چیرمن هم موجود دی سره دوه خبرې کو سردار ته وای نن د سواد بورډ ریزلت اناون شو د خوشحالي مقدا په دې مقوانی بسټونټانو ته میسج ورکول غواړي کم چې پوزیشن غستې او کم چې نه دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول خصاص ډیر زیاته مننه څنګه چې تاسو لیدل چې را دلته نن ریزلت اناون شو نو چې کم ماشومان پوزیشن یې غستې دي نه غوته د زړه د کومې مبارکباد ویم دا غو پیرنټس ته دا غو ټیچرز ته دا غو انسټیټیوشن ته پرنسپل ته انتظامی ته ټولو ته مطلب چې او بلکې ټولې معاشره ته مبارکباد ورکوم چې داسې ماشومان چې دي هغه د ستاینې وړ دي او دا غوی تنن منګ شیلډ میل دا چې سو تاسو لیدل منګ ته ورکړل د نه علاوه چې کم ماشومان د پوزیشن نه پاتې شوی دي نو هغه له پکار دي چې یاره هغه خپل مهنت جاری وساتي زړه دې نه بایلی ظاهر خبره ده چې کله لب کیږي نو یو شاته پاتې کیږي او بل مخې تزیک نه نو دغه سیدا دا مطلب چې پوزیشن درې منګه اناونس کو نو هغه درې پوزیشن چې دغه اناونس شو نو چې کم ماشومان په دې کې لګ رسی پاتې شي دي نه هغه د نیکسټ ایئر کوشش وکړي ان شاء الله چې انټر ایگزام هم را روان دي نو هغه کې به ان شاء الله کامیابی د دې تر لاسه کی او د دې نه علاوه چې کم ماشومان بیخي ناکام شوی چې یو پیپر یاد ودرې کې پاتې شوی دي نو هغه ته زموږ دا پیغام دی چې تاسو زړه مه بایلئ تاسو د کتاب سره یاریو کې د کتاب سره دوستیو کې د موبایل او د فضول کارونو نه یو خاص پډډه شي تاسو په پډډه مې او سټډنټان یې دا چې تاسو مخې ته یو فیوچر پروت دی مستقبل پروت دی او هغه چې دی نه هغه بس تاسو په نظر کې خو زه به بهر حال د یو پلار په حیثیت تاسو ته وایم چې تاسو د کتابونو سره یاریو کې دوستیو کې ان شاء الله ناکامي بچرته هم تاسو مخې